السلام علیکم زستا سرور یعقوب خان نن سر خار من گوره کی موجود یم او دا وخت زو مین بازار کیم او په یو داسې ځای کې ولاړ یم کده سواد د هرې سیمې یا د ملک د هرې سیمې نه څوک راځي نو دلته خامخا راځي او دلته یو داسې مشهور خوراک دی یعنی د امیرجو کباب دی کوم چې په دې نوم باندې مشهور دی نو تاسو ته به موږ په دې نننی بلاک کې د امیرجو کباب خیو او تاسو به وینئ وعلیکم السلام باجی دا کباب تاسو تر کوم وخت نه پخوي جی دا خمنګه د ډیر وخت نه د پلر نکد وختونه تقریبا داسې 120 سال وای دا وخت نه دا او تاسو په کبابو کې صدا سي خصوصیت ته چې د ملک د هرې سیمې نه خلک راځي او دلته کمنګوري دراشي نو خامخا بدلته وزټ کې او دا بخوري سو وجه داغه بس یو خو زمونږ د کباب مشهور دی او بل دا چې د ډیر وخت نه دا هغه وخت نه چې پاغه وخت کې با کبابو کڑھی د سرونه او عام نو ده په دې ټول سواد کې صرف واحد زمونږ دا یو کڑھی و نو پاغه وجه او بل چې خلک خو په خوشي پسې راځي کنه ګرانو کتونکو دا او د منګوري خار هاغه روایتي خوراک کم چې د کلونو نه داسې چلیږي او د ملک د هرې سیمې نه خلک راځي او دا خوراک ډیر زیات په مینه خوري کم چې د امیرجو کباب باندې مشهور دی ویلې کېږي چې د بهر ملکونو چې څومره خلک دی هغه چې دلته راشي دلته دا کباب ډیر زیات په مینه خوري او د ځان سره بهر ملکونو ته هم وړي نو زه امید ساتم چې ستاسو به زموږ نننی بلاک ډیر زیات خوښ شوی نو زه اجازه غواړم د خپل ټیم سره پلو الله وسپارم د الله په امان. Thank you.